السلام علیکم جمال صافی مجید دا ویڈیو دا ایم ٹی ایف ای بارے کې ما څه کولاو دی میٹا ورس فوریکس ایکسچینج گروپ د دې بارے کې ویډیو کوم تا او تاسو چې کوم غټ سکیمونو ګورئ بی فور یو لاسان سٹار سنس پیمنٹ بی ورکس سول میکس دا ټول کوم چې ملیم سکیمونو سکیم تیر شوی دی زما ریویو ویډیو به پر رینکینګ کې ما خلک منی کړو چا چې زما ورېدلی و بچ دي چا چې زما نه ورېدلی سروالی بروالی ګرځي د اټک نه را پسې پښتنو ته روختی دي وای منګه ایم ٹی ایف ای منګه په کینیډا کپنی او منګه په پاکستان کې تاسو منګه سره ټریډینګ وکي او انویسټمنت وکي یو ټیمونه رازو دی لا لکشانی را کنو آیا دا صحیح دی یا دا ڈبل شاہ دی سکیم دی فراڈ دی دی ویڈیو کی بتاس تو مکمل فتح ہو لگی صحیح دا دا ٹولونا اول خود دوی دا دا وک جدا فائب سٹار ریٹڈ شوی دی زمان دا ایف صحیح دا ایم ٹی ایف ای ڈاٹ سی اے دا دی ویب سائٹ دی صحیح دا دیوی دا زمان دا ایف فائب سٹار ریٹڈ شوی دی خدا منگو گورو گوری خواہ دی پہ گوگل پلے کے گور ایم ٹی ایف ای گورو This app is not available on Google Play in your region. Se banu ban kade de che khalak lut kai ban kade de da app available nare zamang pa region ke number 1 number 2 di mang registered di metaverse forex exchange group da registered di pa canada ke the canada che kam di no zapa la ram federal corporation awal me di business directive wa katala da di business directive da al ta di registered shwi di saida che mang business corporation e صحیح ده به د دوی دا ټول مکمل ډیټیل جتا سی ګورای هلته دوه ډایرکټران ما ماګانو ور کړی نو تاسو خو ریجستر د نو څنګه پکې پیسې نه لګي دا قلت خو تاسو چې کم نه دوکا شي کنه دا سر ریجستر دا بزنس کارپوریشن دی یا حبیبی هاذا ما پی فاینانشل انسټیټیوشن دا بروکر نه ری دا ټریډر نه ری دا انویسټمنت بروکر نه ری دا انویسټمنت نشي اخیسته دا ټریډینګ نشي کولی کینیډا دی اجازه نه دی ور کړی او عام لایسنس کولاو کړی زه څوک یم جمال صافی ما د یو کې نه ای سی سی ای کړی یو کې نه مې اف ای کړی آسټریلیا نه مې می فا کړی دا بی فور یو باندې ویډیو ګوره لاسان یو ګوره سټاکسن یو ګوره پیمنٹ یو ګوره بی ورکس یو ګوره سول میکس یو ګوره د ټولو باندې زما ویډیو یو ګوره پر ریویو کړی پاکستان کې پر رینکینګ کې راځي زه د دې ډاکټر يم چې نه بزونی سم ماته پته لګی دا ډبل شاه سکیم دی دا ډبل شاه سکیم به خلک تبا کی برباد کی دا یو بزنس کارپوریشن دی زاسره فاینانشل انسټیټیوشن دی نه دا څنګه دا وکي چې موږ د خلکو نه ټریډینګ کوو موږ او خلکو نه انویسټمنټ لرو کله چې دا ټریډینګ کی دا به ټریډینګ پلیټ فارم بروکر بی دا به خلکو لپاره کوي د دونکو ثابتول نه شي چې دا فاریکس ټریډینګ پلیټ فارم دی نه شي ثابتول په یو ځکه نشته خپل یو اپ دی خپل چلر خپل ورامي توپ دی تاسو ولې په دې نه پیګی مخکې تاسو په دې دوکه کې چې آل ټریډینګ کوم دا ټریډینګ کوم هغه ټریډینګ کوم لاسانی والی بی فور یو سومره خلکو والی بی روستراله کریپټو دا کریپټو ته واغه کریپټو د په کریپټو په نومي والی بی روستراله ان ایف ٹی دی ان ایف ٹی دی په دې باندې چې ان ایف ٹی ساته وای وزر ته اے ای دی اے ای دی اے ای دی د اے ای په نوم باندې خو تاسو د مخکار په زما ویډیو په وګورئ په 10 ایمرجن ټیکنالوژیز باندې ځان پوی کی چې اے ای سره د دې استعمال سدي او دا تاسو ته چې سوي دا ټول دروغ دي دا ټول بکواس دي دا ټول فراډ دي دا ټول سکیم دي قلار شي مادر تو ویل غاړه مینه باندې خلاص کړم ټریډینګ وکړه ټریډینګ ته ورشي پر ټریډینګ کې هیڅ هم نشته سیب چې ورشي ٹریڈنگ پلیٹ فارم تھا نصیب بتاتا ہوئی زمنگا ایپ ڈاؤن لوڈ کا شور ہوا کا صحیح رہا بیچ تلاڈ خپل ایپ خپل چل ور خپل سگنل خپل رامی توب او تاسو نہ پیسی ہوئی تاسو بگنی ما پیسی ہو گٹلی پمنس کی بھی سمجھ لی بیچ لاندے لاڈ سی گورا دی ٹول ڈیٹیل گورا آخر کے بتا دی تسازی چ سو کا او رجسٹرڈ شاہ بے سائن ان کا بے پیسی و لگا و شور ہوا کا دومرا گٹ بدر کو چ دومرا کسان نہ ولی دومرا گٹ باوی لور کو خلک بس لی ونی کڑی پر تشتیم ٹی فی پدی لی ونی کړي چې دا اے ای دی اے ای بتا سو له فاریکس ټریډینګ کوي پر یې سر کې دماغ شته دي کارپوریشن ته اجازه شته دي ته فاریکس ټریډینګ وکړي هر کو انویسټمنٹ والا نشته دي نم کې کمپیوټر کار لګ سوچ وکي به د فاریکس ټریډینګ کې دا اجازه شته چې ماشين دی راولګي او هغه د تاله ټریډینګ کوي اے ای آرټیفیشل انټیلیجنس دی راولګي ماشين دی راوچت شي او تاله دلته ټریډینګ کوي ته دې اجازه شته ار یو پلیټ فارم بزن خپل ای ایجاد کی او هغه بل ٹریڈنگ کی ټولی ګټي به خلکو ته زی او ټولی فائدې بیلی به پکې سوک ټوله دنیا به ګټي بیلی به سوک
پیګی پدی اے ای ته اجازه شته چې ته فوریکس ټریډینګ وکړه او راشه پدی پلیټ فارم باندې او ته اجازه توګه مشين ته خو اجازه ته نشته سی بانو تا چې کله یوزي ته لاګین کیږي کله تاسو ته وېدا پکچر سلیکټ کا کله تاسو ته وېدا کوډ ورکړه دا ولې ته مشين نه چړتا بیا دا کم څه چې تاسو یې دا کم حرامي تو چې بده تاسو ته ښکاري چې تاسو ټریډینګ کوم از سیګنل یې لمزه دا کوم زاغه کوم دا ټول بکواس دی دا ایم ایل ایم پایرامیډ سکیم دی ځان پسې کسان ولګو هغه به ځان پسې کسان ولګي یا به ځان پسې کسان ولګي کم چې نوي کسان راشو پیسې ولګي او دلته راځي او دا دومره کارونه سیمینار او خلک لګو او دا لګو هغه لګو څه چل به وشي هغوی به خپل جبونه ډک کړي کم چې پسې وروسته راشي به ته ونخلي عمر بې څومره ګوره زر زر خلک را روان دی دومره خلک پکې ګیر شه اوس دې خلک په ریوس کېدو باندې دی کم هم کسان چې اوس راله دی کې پیسې ولګولې پیسې به هم سر خوري وروسته هم ګیله نه منم چې جمال صافی تا مونږ ته نوی ویلی مار باندې غاړه خلاص کړه چاله پیسې ورکول چې تا له ګټه راکې پیسې دې پزې پرتی دې ته سوي دې ته وې سود او دې ته وې حرام حرام او حلال سیټ تک ډبل شار سر خوري سر خوري قلار شي دینو دا وی دو شیر کې چې پښتانه په دې کې راګیر نشي ام ټي فی به زر د مارکیټ اوزي او د پښتنو دومره پیسې بزان سوي سي فکر جوال صافی مو منله نو کې دې شي دومره پزې دومره ویسي او دا دومره ته بچ دا ویډیو کتو د خوراولو ډیره مهرباني جی الله حافظ